د شپې داستان. څښتن په سپیشل نامه سپوږمۍ رادیو قدرمنو اوریدونکو او په ځانګړي ډول د شپې داستان خبرونې درنو مینوالو سلامونه، ستړي مشي او لرنګینه یو ډکه شپه مو په خیر. دا د یو وار بیا مو زه سلیم ورور د شپې داستان خبرونو په لړ کې له یوه بل نوي او په زړه پورې ناول سره ستاسو په درانه چوپړ کې یم. ژوند او مینه، دغه په زړه پورې ناول چې ښاغلی محمد طاهر حمایت لیکلی، تر ډیره په پښتني ټولنه کې د دوو ځوانانو پر رښتینې ملګرتیا، مینه او د دوی د دې سپېڅلې اړیکې پر وړاندې د ټولنیزو غبرګونونو لوړو ژورو او عکس العملونو راڅرخي. هیله ده د تیر په څیر د دغه داستان تر پایه هم راسره پاتې شئ. په همدې هیله راځو او د داستان لومړۍ برخه راپیلوو. ټلیفون وکړنګېد، په بیړه مې لاس ور واچاو. روښانه صفحې ته مې وکتل، د شبکې د شمیرې په لیدلو مې بیرته قطع کړ او هماغسې په توشکه پرېوتم. تر ډیره مې د کوټې چت ته کتل او له ځان سره مې وویل، درې میاشتې وشوې، تر اوسه یې باید زنګ وهلی وای. آخر ملګرتیا داسې وي، دومره هم نه ځوانه نه وو. پاڅېدم، بې له دې چې آینې ته ودرېږم راووتم. په انګړ کې مې مور راباندې غږ کړ، وده حلوا مجنونه، بیا په دا سره غرمه چېرته روانې؟ هر وخت چې د ډوډۍ وخت شي ته ورکېږي. بې له دې چې څه ووایم په چټکو ګامونو له کوره راووتم. مور مې هم ملامته نه وه، زما رویه د پخوا په پرتله ډېره بدله شوې وه. پلار او ورونه مې مسافر ول او د کور ټول مسؤلیتونه زما په غاړه وو. خو له کومې ورځې چې رامن تللی وو هر څه ته مې شا کړې وه. له کلي ورهاخوا د چنارونو لاندې د مرغانو رنګارنګ آوازونه، د ونو څانګو نڅا او د اوبو نرمه موسیقي هغه څه وو چې زه یې له ځان سره تېرې زمانې ته وړلم. له دې ځایه مې ښې خاطرې درلودې. تیر یادونه داسې وي چې حتی د یو کوچني شباهت په درک کولو سره د انسان د سترګو پر وړاندې نیخ ودرېږي. زه هم د هغو یادونو په لټه هره ورځ دې ځای ته راتلم. کله خو به د ماښام تر اذانونو هلته وم او وروسته به مې کشر ورور راته وویل چې مور وایي کور ته راځي او که همالته شپه تېروي. ورځې او شپې همداسې تېرېدې، نور ناهیلی شوی وم. پوهیدم چې رامین بیرته نه راګرځي، خو ولې یې یوازې پرېښودو؟ څه پېښ شول چې یو ناڅاپه یې خپله کورنۍ او نږدې ملګري داسې یوازې پرېښودل؟ دې بې ځوابه پوښتنو مې له سترګو څخه خوبونه وړیول. هماغه ورځ هم تر مازدیګره هلته وم. په سړو اوبو کې مې پښې اچولې وې، د کلي ماشومانو هم بره لامبو وهلم. یو ناڅاپه به یې چیغې پورته شوې، میرګل اکا به له خولې لاس واخیست. تاسې خو بیخي ولاکه د سړي زامن یاست، اوبه مو له ورخه اړولې دي، ټوله شودیاره اوبه شوې ده. د میرګل اکا په لیدو ټولو خپلې جامې په لاس د کلي په لور منډه واخیسته. میرګل اکا رانږدې شو او په خوشکه یې وویل، که هغوی ماشومان دي ته خو غټ سړی یې، ولې یې پرېږدې؟
ما هماغه سی په اوبو کې پخې وهلې، هیڅ مې هم نه ویل. لږ شیبه وروسته مې په کشر ورور سترګې ولګېدې، وپوهېدم چې په ما پسې راځي. پاڅېدم او ورو ورو د کور په لورې وخوځېدم. هغه هم زما په لیدو همالته ودرید، ورنږدې شو. په سترګو کې یې خوشحالي له ورایه څرګنده وه. سمدلاسه یې وویل، اغا له لاره روان دی، مور ویل چې له بازاره غوښه راوړه. ما ته یې ویل چې ته په غوښه نه پوهېږې، کریم ته ووایه چې 2 کیلو سرخی غوښه راوړي. بې له دې چې نور څه ووایي، د کور په لور یې منډه واخیسته. مشر ورور مې له 4 کالو وروسته کور ته راته. ساعت ته مې وکتل، 6 بجې وې. کور ته لاړم. زړه نا زړه مې د بازار په لورې حرکت وکړ. موټر مې ورو چلاوه. تر لږ ځنډ وروسته بازار ته ورسېدم. د خلکو ګڼه ګوڼه زیاته وه. لږ وړاندې مې له قصابي سره موټر ودراوه. خلک ډیر بدل شوي وو. د رامین له ورکېدو وروسته دا لومړی ځل وو چې بازار ته راتلم. هر چا مې په لیدو سر ښکته اچاوه، داسې لکه کوم قاتل چې له خپل مقتول سره مخ شي او سترګو ته یې د کتلو جرأت ونه لري. د دوی ګناه هم تر قتل کمه نه وه. پوره 2 کاله یې راپسې هر ډول خبرې وکړې. زما او رامین په ملګرتیا یې هر ډول تورونه پورې کړل. اوس راته ملامته و، ځکه د رامین له ورکېدو او ځینو پیښو وروسته ټولو ته ثابته شوه چې څومره لویه تېروتنه یې کړې ده. د قصاب له دوکانه راووتم. غوښتل مې موټر ته پورته شم چې یو ناڅاپه مې په یوه بوډا سترګې ولګېدې چې د ملا کاکا د دوکان دروازه یې بندوله. تر سړکه واوښتم، ورنږدې شوم. خپل ملا کاکا و. د رامین له ورکېدو سره دا لومړی ځل و چې هغه مې مخامخ لید. ور وړاندې شوم. زما په لیدو مسکی شو او ویې ویل، کریمه زویه، څنګه چې موږ دې یاد کړو. ورغبرګه مې کړه چې کشر ورور مې ویل 3 میاشتې کېږي دوکان مو بند دی، نه پوهېږم، ښایي راته یې دروغ ویلي وي. ویې خندل او ویې ویل، نو په ورور دې باور نه لرې؟ ومې ویل، لرم یې، خو څه ماشوم دی، ما ویل دوکان به یې غلط کړی وي. ملا کاکا وټوخېد او ویې ویل، نه زویه، دا 3 میاشتې نه وم، دانګام ته تللی وم. د یوه ملګري پوښتنه مې کوله، نن راغلم. د ځینو خلکو امانتونه راسره وو. ما ویل هسې نه مړ شم، بیا به مې د بدو تله درنه شي. ملا کاکا 3 کاله وړاندې زموږ کلي ته راغلی و. د سیمې ځوانانو ته یې د مشق درس ورکاوه، خو عجیبه دا وه چې له هیچ چا یې پیسې نه اخیستې. هیڅوک یې هم نه درلودل. د شپې به هم په دوکان کې پاتې کېده. رامین به تر ډېره د ملا کاکا دوکان ته راته. چې کله به مې ورنه وپوښتل، ویل به یې چې بوډا ډېرې ښې خبرې کوي، په هره خبره یې کتابونه لیکل کېږي. ما به پر ریشخند ورته وویل، ځکه خو یې له تانه هم د سیمې سقراط جوړ کړی. ملا کاکا خپل بکس ته لاس کړ، ما ته یې وکتل او زیاته یې کړه، ښه ده چې ومې لیدې زویه، ستا هم یو امانت راسره و. 3 میاشتې وړاندې رامین راکړی و، ویلې چې تا ته یې در وسپارم. د هغه تور بکس ته مې وچې سترګې نیولې وې چې آخر څه ورنه راباسي. بوډا په لاس کې توره کتابچه او یو پاکټ راته ونیو. زیاته یې کړه،
دا وروسته امانت می هم تر تا ورساو چې له ټولو مسولیتونو خلاص شم. زه هم د انسان سیوری ته دمه کیږم. بکس یې غاړې ته واچاوه او ساعت ته یې وکتل. بې له دې چې څه ووایي روان شو. خبرې عجیبه وې، هیڅ ورباندې پوه نه شوم. غوښتل مې را ایسار یې کړم او د رامین په اړه ورنه وپوښتم چې د موټر هارنونو زور واخیست. خپل موټر ته مې پام شو، لاره یې تړلې وه. ورغلم، موټر مې یوې ژۍ ته کړ او شاوخوا مې وکتل. د بوډا هیڅ درک نه و. بیرته موټر ته وختم، کتابچه او پاکټ مې تر څنګ کېښودل او کور ته راغلم. له موټر را کوزیدو سره د کور دننه د ماشومانو له شور نه وپوهیدم چې مشر ورور مې را رسیدلی. دننه لاړم، زما په لیدو پاڅېده، په غېږ کې یې کلک ونیولم. په مشر ورور ډیر ګران وم، همیشه به یې له بهر نه پیسې راته رالیږلې. هغه شپه تر ناوخته له ورور سره وم، د مسافرۍ کیسې یې کولې. تر ډیره زما زړه هم ورپسې خفه شوی و. د ملا کاکا را کړي پاکټ او کتابچې ته مې ډیره تلوسه وه، خو اوس یې وخت نه و، ځکه ورور مې له څلورو کالو وروسته کور ته راغلی و. سهار له چایو وروسته تر مازدیګره مې د ورور لیدو ته میلمانه راغلل. مازدیګر تر لمانځه وروسته د کاکا زامن له بشیر سره له کوټې راووتل، ویلی چې تاو بشیر نن شپه زموږ میلمانه یاست. د ازموینې مې وریاده کړه، خو هغوی نه منله. آخر مې ورور په خبرو کې راولوید، ویې خندل او ویې ویل: کریم خو همیشه دلته دی، خیر دی. نن شپه د هغه برخه بانډار هم زه کوم، چې ازموینه لري بیا به بله شپه دواړه راشو. دوی مې رخصت کړل، د کلا دروازه مې وتړله او مور ته مې وویل: زه ځم ویده کیږم، کله لا راغی بیا دروازه ورته پرانیزئ. مور مې د ډوډۍ خوړلو وویل. ورغبرګه مې کړه چې نه یې خورم، ډیر ستړی شوی یم، لږ ویده کیږم. خپلې خونې ته راغلم، دروازه مې وتړله او المارۍ ته ودرېدم. د ملا کاکا را کړې کتابچه او پاکټ مې راواخیستل، کېناستم، پاکټ مې پرانست. زما او رامین څو عکسونه او د تسبیح څو دانې پکې پرتې وې. دا تسبیح راته دوه کاله وړاندې مشر ورور راوړې وې. ما هم هماغه وخت رامین ته د ډالۍ په توګه ورکړې وې، خو اوس یې په پاکټ کې یوازې څو دانې پرتې وې. عکسونو ته مې وکتل، د رامین سترګې داسې ښکارېدې لکه څه چې راته وایي. هغه مې ډیر نږدې ملګری و، خو یو دم نادرکه شوی و. کورنۍ او خپلوان هم نه پوهېدل چې چیرته اولې تللی. کتابچه مې پرانسته، په لومړۍ پاڼه یې هیڅ هم نه و لیکل شوي. پاڼه مې واړوله، لیکلی یو: زما شمس ته ډالۍ. حیران شوم، زموږ د ملګرتیا څلور کاله کېدل، ما یې له خولې د شمس نوم نه واورېدلی او نه یې هم داسې کوم ملګری و چې شمس دې نومېږي. دې جملې ډېر حیران کړم. د کتابچې پاڼه مې واړوله، وړاندې یې لیکلی و:
د ژمي لومړۍ میاشت وه. د ښوونځي د رخصتیو له امله به هر کال د کلي بازار کې استادانو شخصي کورسونه پرانستل. د انګلیسي، کیمیا، بیولوژي او نورو مضمونونو تدریس به یې کاوه. د تیرو کلونو په څیر دا ژمی هم ماشومان له نږدې کلیو بازار ته د درس لپاره راتلل. ما هم له انګلیسي ژبې سره ډېره علاقه درلوده. هڅه مې کوله چې په بشپړه توګه یې زده کړم، ځکه ډېری کاري فرصتونه داسې ول چې له انګلیسي پرته ناشونی ول. هېواد ته د امریکایانو له راتګ وروسته ډېری موسسو په هېواد کې د بیا رغونې پروژې پیل کړې وې او کاري فرصتونه تر اندازې زیات وو، ځکه ما هم هڅه کوله له ښوونځي سره سره انګلیسي ژبه هم په بشپړه توګه زده کړم. چې زموږ کلی د اقتصادي پلوه د نورو کلیو په پرتله ډیر ښه وو او تر ډیره پکې کورونه او نورې ودانۍ ښکلې آبادې شوې وې. د کلي په بر سر کې لوی بازار و، ګڼ شمېر دوکانونه یې درلودل چې د شاوخوا کلیو ستونزې هم ورباندې حل شوې وې. د کلي شاوخوا ګڼ چنارونه ولاړ وو، فصلونو ته زیاته توجه وه. له غره را بهاند اوبه د کلي له منځه تېرېدې چې د خلکو کروندې ښیرازه کړې وې. که څه هم کلی پریمانه اوبه درلودې، خو بیا به هم ځینې وختونه د اوبو پر سر د کلیوالو تر منځ شخړې کېدې. د کلي ځوانان بیا ښه وو، په داسې شخړو کې نه وښکېل. آن ځینو خو به یې پر ریشخند یادول او ویل به یې سپین ګیري چې په کورونو کې له ښځو تنګ شي، بیا په کلي کې په یوه او بل نوم شخړې کوي. زیاتره ځوانان د دوبۍ او نورو هیوادونو مسافر وو. د کم وخت لپاره به کلي ته راتلل، د څو میاشتو رخصتۍ وروسته به بیرته مسافرۍ ته ستنېدل. موږ غرنۍ سیمه درلوده، پاکه هوا یې وه، خو د دې ټولو ښېګڼو سربیره مو د ښوونځي لپاره نوې ودانۍ نه درلوده. په یوه پخواني کور کې ټولګي جوړ کړي وو. د شاوخوا کلیو هلکان به هلته راتلل. د سواد کچه تر ډېره کمه وه، خو بیا هم ښه وو، ژوند مو په آرامه تېرېده. مازدیګر به د کلي بازار کې ګڼه ګوڼه زیاته وه. د ځوانانو لوبو تر ډېره د خلکو پام غلط کړی وو. د والیبال او کرکټ لوبو زیات لیدونکي درلودل. دا ټول هغه وو چې د کلي ښکلا او شور یې لا زیات کړی وو. خو ماته تر دې هر څه د غرو د څنډو نندارې خوند راکاوه. ډیری وخت به د کاکا له زامنو سره د بازار پر سر غره ته تلم. خوشحاله وم، د ژوند له خوږو شیبو مې خوند اخیست. تر ډیره اجتماعي ژوند خوند نه راکاوه. دا په دې معنا نه وه چې له ټولو سره داسې وم، بلکې د کلي ځوانانو سره ناسته ولاړه او مجلس مې په زړه نه لګېد. یوازینی کس چې د زړه خواله مې ورسره کول او تر ډېره خبرو خوند راکاوه ملا کاکا وو. هغه په اصل کې د کوم ځای وو په دې هیڅوک هم نه پوهېدل، خو درې کاله وړاندې یو ناڅاپه د کلي په بازار کې را پیدا شو. هغه سپینه ږیره او ګڼ ویښته لرل. بوډا له څېرې ډېر مظلوم ښکارېده. خلکو به ویل ملنګ دی، خیرات ټولوي، خو داسې نه وه. څو میاشتې وروسته یې د کلي په بازار کې یو دوکان کرایه کړ، خو په دوکان کې له څو زړو کتابونو پرته هیڅ هم نه لیدل کېدل. چا به ویل چرسی دی، چا به د تاویزګر نوم ورکاوه او هر چا بیلې بیلې خبرې پسې کولې. هغه کور نه درلود، همالته په دوکان کې ویده کېده. د وخت په تېرېدو سره معلومه شوه چې ملا کاکا نه ملنګ دی او نه هم تاویزګر، بلکې د کلی تر زیات شمیر خلکو یې سواد هم زیات دی. هغه د ځوانانو لپاره د خط د زده کړې وړیا کورس پرانیزه، خو بیا هم ځینو خلکو په یوه او بل نامه خبرې پسې کولې. ملا کاکا ډېرې پخې خبرې کولې. په لومړیو کې خو یې زه په یوه خبره هم نه پوهېدم،
خو وروسته وروسته په خبرو آن نه مړېدم، آن تر دې چې خپله به مې هم دې ته مجبوراوه چې خبرې راته وکړي. هغه د پخوانو خلکو خوندورې کیسې راته کولې. د پخوانیو پوهانو او فیلسوفانو ژوند داسې ورته معلوم و لکه کومه خپلوي چې ورسره لري. ما به هم ډیری وخت د زړه خواله او ستونزې د بوډا تر دوکانه وررسولې. ښه و، زړه مې د هغه په خبرو آرامېده. شپې داستان خبرونې درنو مینوالو، زموږ د نن شپې داستان لومړۍ برخه هم دومره وه او په همدې ځای پای ته رسیږي. تر بیا او بلې شپې چې یو وار بیا زه سلمې ورور د دغه په زړه پورې داستان له بلې برخې سره ستاسو درانه چوپړ ته راځم. تاسو په لوی او مهربان الله سپارم. سوکاله ژوند ولرئ. شپه داستان.